بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم سټوډنټس. نن به ان شاء الله موږ په بل ټاپک خبرو کوو د کلاس 9 د بایولوژي نه. ټاپک نوم زموږ سره د وایرس، دلته کې د وایرس په اړه کې موږ نور څه نه وایو، بلکې موږ به صرف د وایرس د سټیټس په اړه کې خبرو کوو. سټیټس اف وایرس، لکه د وایرس څه حیثیت دی، د کوم مقام دی په 5 کینګډم کلاسیفیکیشن کې. نو ګوره په تیر لیکچر کې موږ 5 کینګډم کلاسیفیکیشن ویل نه، 15 چې کوم غټ کینګډم دي د جاندارو، د دنیا ټول جاندار موږ په 5 کینګډم کې تقسیم کړل. کینګډم مونیرا، کینګډم پروټیسټا، فنجای، پلانټ یو کینګډم انیمیلیا. په دې کې په یو کینګډم کې زموږ سره وایرس نشته دی. ولې نشته؟ د هغې په وجه به خیر اوس خبره کوو. نو دلته کې د وایرس تمایل کړي یونیک پارټیکل. یونیک پارټیکل مطلب دا دی چې دا داسې پارټیکل دی، مطلب دا نه په جاندارو کې راځي او نه په بیجانو کې راځي. ته داسې ویلی شي چې دا هم په جاندارو کې راځي هم په بیجانو کې راځي. لکه زه تاسو دا یم که فرض که تاسو یو کس وایي چې وایرس ژوندی دی، ته اوس یې دفاع وکړه چې بالکل دا ژوندی دی، او که څوک وایي چې دا بیجانه دی، ته اوس بیا مې دفاع وکړه بالکل چې دا بیجانه دی. د هغې څه وایي دغه به زه اوس ویم. ها اوس موږ خو دا خبره وکړه چې لکه وایرس زموږ سره په یو کینګډم کې هم نشته دی. نو دلته موږ دا خبره وکړو چې د وایرس د ژوندو شیانو خصوصیات هم شته په دې کې، ټیک ده. لیوینګ کریکټریسټیک اف وایرس او د نان لیوینګ کریکټریسټیک هم شته په وایرس کې. لکه بالفرض که دا زموږ سره ټوټل دی، دا زموږ سره دا لیوینګ تھنګ دی، ټیک ده. او فرض که دا زموږ سره دا شی دی دې طرف ته، دا نان لیوینګ تھنګ دی دې طرف ته. نو دلته کې به اوس موږ خبره کوو چې دا لیوینګ تھنګ ولې دی او دا نان لیوینګ تھنګ ولې دی، دا وایرس په دې به زموږ اصل کې خبرې. موږ اوله خبره دې کوو د نان لیوینګ کریکټریسټیک اف وایرس. لکه دې وایرس ته موږ اوس بیجانه یا نان لیوینګ تھنګ ولې وایو. د هغې اولنۍ خبره دا ده چې دا زموږ سره نان سیلولر دی. دې نان سیلولر ته موږ ای سیلولر هم ویلی شو. نو زموږ سره ای سیلولر مطلب دا دی چې ګوره دا زموږ سره یو جاندار وي، په جاندار کې چې کومه خولۍ، په هغه خولۍ کې څه شی سیل ممبرین یا پکې سیل وال وي، سایټوپلازم وي، نیوکلیس وي، مختلف ارګانیل پکې که نه. نو په وایرس کې خو دا قسم نشته دی. لکه د وایرس فرض کړه زموږ سره دا د وایرس یو سټرکچر دی، ټیک ده. نو په دې کې زموږ سره دنده په دې کې یا آر این ای، ټیک ده، پکې آر این ای شو، او یا پکې ډي این ای، او دا بار څوک دی، دا پروټین کوډ دی، پروټین کوډ. نو د وایرس موږ چې ټوټل کوم باډي دغه موږ ویله، د دې دا بار ان ای چې کوم سټرکچر دی دا پروټین نه جوړ دی، پروټین نه کوډ جوړ دی، او دننه پکې یا آر این ای یا پکې ډي این ای. کلیر؟ نو دیو کې مطلب سیل نشته، خولۍ نشته. نو چې یو شي کې خولۍ نشته نو هغه به ارګانیزم څنګه شي؟ نو مطلب وایرس زموږ سره په دې وجه ژوندی نه دی چې دیو کې خولۍ نشته. کلیر؟ بل دی کرسټلایزیشن. کرسټلایزیشن مطلب دا دی چې دا یو داسې پرازي چې په دې کې به زموږ سره یو نان لیوینګ تھنګ، ګوره یاد ساتئ کرسټلایزیشن اصل کې د نان لیوینګ تھنګ پراپرټي دا د خصوصیت دی چې په دې کې به مطلب په یو څیز کې به د هغه چې کوم ایټمونه دي هغه ایټمونه به رانږدې کېږي یو بل ته. لکه فرض که دا ایټمونه به داسې یو بل ته رانږدې کېږي او دوی به یو سالډ شی جوړ کړي د ځان نه. کلیر؟ نو دا خصوصیت صرف په نان لیوینګ تھنګ کې دی، دا په لیوینګ تھنګ کې نشته دی. د کرسټلایزیشن نه علاوه دیو بل خصوصیت پکې د نان لیوینګ دا دی چې دیو ساه نه اخلي، دیو ریسپایریشن وغیره نه کوي. او ریسپایریشن چې نه کوي نو دیو به ایکسکریشن هم نه کوي، دیو بس د ګن منفذونه مادې د جسم نه وباسي. دا څلور خصوصیت شو زموږ سره د نان لیوینګ تھنګ. لکه فرض که په دې څلورو وجو باندې موږ وایرس ته بیجانه شي ویلی شو. دې کې خولۍ نشته چې خولۍ په یو شي کې نه هغه جاندار نه وي. دیو کرسټلایزیشن کې مطلب په دې کې دا چې کوم ایټمونه دي هغه رانږدې کېږي او دیو کرسټل جوړوي، یو قلم جوړوي. او بل ډو ناټ ریسپایر، دیو ساه نه اخلي، ریسپایریشن هم نه کوي، او ایکسکریټ مطلب دیو د خپل جسم نه فضول مادي بهر ته نه وباسي. لکه دیو کې داسې څه قصه نه وي چې هغو کې څه میټابالیزم وغیره وشي او دیو د خپل جسم نه بهر ته فضول مادي وباسي، دا پکې نه وي. ښه اوس موږ د دیو د لیوینګ تھنګ خصوصیت وایو چې په دې وایرس کې به څه د جاندار خصوصیت هم وي که نه. نو په هغه کې اولنۍ خبره زموږ سره ده ریپروډکشن. ریپروډکشن کول د چا خصوصیت دی؟ د جاندارو دی. نو دا وایرس خپل بچي پیدا کولی شي. کلیر؟ دا اوس بچي کله پیدا کوي په هغې ته خبره کوم. بله خبره دا ده چې په دیو په دې جسم کې به ډي این ای یا آر این ای. اوس ډي این ای یا آر این ای دا به چا کېږي؟ دا به ژوندو شی نه کېږي که نه. نو په دیو کې به یا ډي این ای یا آر این ای. خو دا اوس یاد ساتئ چې په یو وایرس کې ډي این ای او آر این ای دواړه نشي کېدی، یا به ډي این ای یا آر این ای. بله خبره ده میوټیشن. دیو به ځان کې میوټیشن کولی. دا جینیټیک میټیریل چې کومه دیو دا ډي این ای آر این ای په دې کې دیو میوټیشن راولي، سډن چینج به پکې راوستی شي. او میوټیشن د چا خصوصیت دی؟ د هم د لیوینګ تھنګ خصوصیت دی. بل خصوصیت د لیوینګ تھنګ د دې دا چې کین کاز انفیکشن ان لیوینګ ارګانیزم.
دا وایرس په بل لیوینګ ارګانیزم باندې په بوټو باندې یا په ځناورو باندې یا په بل بکټیریا باندې یا ټیک په هغه انفیکشن لګول شي. نو چا کې انفیکشن لګول دا زموږ سره د لیوینګ ثینګ خصوصیت دی. څنګه چې بکټیریا مطلب په بل چا کې انفیکشن لګي نو چې وایرس انفیکشن لګي په بل ارګانیزم کې. په دې وجه ته موږ مطلب ژوندې شي ویل شو. اوس دا خبرو سره یو یا ساتي لکه وایرس په ژوندې کله یا وایرس په مطلب نان لیوینګ کله. اوس په دې باندې ایگزامپل کوي کله چې یو وایرس د جاندار جسم ته راغی د هغې په خولې اټیک وکړو بس دا لیوینګ کنسیډر کېږي ژوندی کنسیډر کېږي. او کله چې یو وایرس د جاندار د جسم نه باري هاست سیل اوس دا یاد ساتئ ډیفرنٹ ډېر شي وایرس دي نو هر وایرس په هر خولې باندې اټیک نه کوي. خاص وایرس دي هغه په خاص خولې باندې اټیک کوي. خاص خولې لپاره هاست کوربی ولا. نو کله چې یو وایرس د یو جاندار په خوله کې یا په جاندار باندې اټیک وکړي او د هغې په خولې کې دی نو this is living thing. خو که فرض کړئ یو وایرس د جاندار جسم نه بار پروت و چېرته په نان لیوینګ په میز کتاب په موبایل په دې باندې فرض کړئ دا وایرس موجود و دا به بیا موږ نان لیوینګ کنسیډر کوو. دا د نننۍ اسان شان او شارټ شان ټاپک زه امید کوم تاسو به دې پوه شوي. بیا به خیر ملاقات کېږي. تhank you. الله حافظ.